أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة لأهل التقوى واليقين والجنة للموحدين والنار للمؤمنين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وسندنا ومولانا أبي القاسم محمد الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. صلوات. اللہ محترم خوش نصیبی دے دا اہلیان چکرکوٹ سوسم ذکیر صاحب رتا ارشاد فرمائے سو آوال محرم نسا او صبورے مو مسلسل مجالس وکڑلو دا زہرا زوئے حسین تذکرام وکڑلا دا یو سعادت دے پروردگار عالم تاسو تا عطا کھڑے دے. دا یو فضیلت دے پروردگار عالم دا تاسو انتخاب کھڑے دے. ما دا سورہ حجرات یو مشہور اور معروف آیات تاسو پر خدمت کی تلاوت کر مرد و زن وڑو کٹ دی آیتنا بخوبی خبار دی آگاہ دی. رب العزت نے ارشاد فرمائی ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. تاسو کی پروردگار سرا مکرم کاس عزت مند کاس پر عظمت کاس آغا دے سبب پارزگار ہوئی غد تقوادار ہوئی. آیات مجیدہ ابتدا دے یا ایوہ الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی. عمومیت کے خطاب دے اے خالقو ما تاسو پیداو کو ایون نرینانا اور ایوے خرزنا. وجعلناکم شعوبا و قبائلا لتعارفوا. بیا ما تاسو پرشان کو پا قبیلوں باندے پا خاندانوں باندے لتعارفوا صدر تاسو پیشان گولی وشی. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. تاسو کے مکرم کاس عزتمند کاس قدردان کاس پر عظمت کاس آگا دے سغام متقی اور پارزگار ہوئی. دا پروردگار عالم دا خالق دا رضامندگی دا اللہ بارگاہ کی دا بلندی معیار دے تقوی. توجہ مشتاق جانے محترم آصف پروردگار عالم خالق کائنات رب الارباب قرآن مجید فرقان حمید کی ارشاد فرمائی تا صلوات ختم کو محمد و آل محمد باندے. صلی اللہ محمد عجل فرجہم. سمانا دا بنی آدم تا ما عزت ویل کڑے دے. بیاد ارشاد فرمائی وَفَضَلْنَاهُمْ عَلَى الْبَرِّ وَالْبَحْرِ. دا بنی آدم ما پا بحر باندے پا خشکی باندے دا مدید پارا مسخر گرزولی دی. بیاد ارشاد فرمائی
صدا انسان وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا دا انسان ما ډیرو مخلوقاتو باندې افضل او اکبر او اعظم ګرځولې دي په څه وجه باندې سو انسان ته پروردگار عالم خالق کائنات عقل عطا کړي ډیر د څه خصلتونه دي څنګه ما کې اور جناوروں کے انسان کے اور جناوروں کے غایو شیری سلوی دا جناور ہم خلی سلوی دا انسان ہم خلی خوراک دا جناور ہم کئی خوراک دا انسان ہم کئی اولاد دا جناور ہم پیدا ہوئی اولاد دا انسان ہم پیدا ہوئی دا انسان اور جناور کے فرق سدے انسان عقل لاری جناور عقل نہ لاری العقل ما عبد به الرحمن امام جعفر صادق علیہ السلام صلوات ختم کو وربا دے محمد وآل محمد وعجل فرجهم امام نے ارشاد فرمائی صدی عقل پواجب باندے در رحمان پیشند ہونے کی وقت تصبا به الجنان عقل پواجب باندے دا انسان جنت وطا نوزی یعنی دا عقل معیار دے صدا انسان ممتاز وگر دے نور و مخلوقات ہونا حکر یا امدہ انسان دا جنور و کم خوبیانی دی دا جنور و کم زندگی تیراولو طریقہ دے طور طریقہ دے دا انسان اور دا جنور دا زندگی تیراولو طور طریقے کے زفارق نبی بیا دا انسان حوالی سارا خالق ارشاد فرمائی اولائکا کل انعام بل ہم عدل دا مثل دا جنوار دے بلکہ جنوار نہ ہم بدتر آلے توجہ مشتاز جانے محترم دا ماں اور دا تا دا زندگی دایو تسلسل دی آواز ما و دا ابتدا عالم زر دے پروردگار عالم خالق کائنات عالم زر کے دمو وعدائی منا واخستا الستو بربکم آیا زد تاسو رب یوم یانا قالو بلا مطولو ورطوئلو سو پروردگارا انتا خالق کی تمالک کی خالق دے ارشاد فرمائی چدا موادات اور نزد واخستا ان تقولو یوم القیامت انا کننا انہازا غافلین نبی صدر قیامت ہوئے دے تاسو ہوئیو سو پروردگارا مبودتا وحدت نصارا خبارو نو یاد یا ہوئیو انما اشرک اباؤنا من قبل وکننا ذریتا من بعدهم افتہلکونا بما فعل المبتلون یا بھی ہوئی سب پروردگارا دمو کو پلار نکا ور نکا پا باتے دے لگارے باندے روانو او سبو دا پلار اور دا نکل یار اپناو کری دے آیا پا آگے لیارے باندے تب مو اس حلاکت کے آجائیں خالق ارشاد فرمائی صدا بنا دتا نہ چھالے گی عالم زر غدبات دا زندگی تسلسل دے روان دوان دے عالم اسلام و تقلبکا فی الساجدین قرآن مجید کے تذکرہ دے اغلی تشریف فرما دے عالم اسلام دپلار شاہ کے غدبات عالم ارحام دمور رحم کے غدبات مقام رسی عالم دنیا هو الذي اخرجكم من بطون امهاتكم لا تعلمون شيئا اگر پروردگار دے ستاسوئے دمیندو شکمنا خارج کو لا تعلمون شیئا تاسو تا دا ایچی پتا نوا جہل کے ہو وَجَعْلَا لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ بیا خدای تاسو تا سترگے دیر کڑلے تاسو تا زڑونا دیر کڑلو تاسو تا ویگونا دیر کڑلو ستاسو دا شکر مقام باندے راشو توجہ مشتاز جانے محترم دا دنیا دے دا حیات تسلسل سالوران سٹیج دے تی دا بات یا بل سٹیج رچی وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَىٰ يَوْمِ يُبْعَثُونَ دی دا بات یا بل عالم دے سغت دا برزخ یائی سغا دا قیامت ریزے پورستر دے لوئی دے بیاقا دا بات بل عالم دے سغا عالم دا قیامت ریزے یائی فی یوم کان مقدارہ 50
50,000 سنہ so the عالم د قیامت ورځې ایوا ورځ د 500 زرو کالو وراره فصبر صبرا جمیلا حبیب ما صبر وکا صبر کے خیاس دے انہم یرونہ بعیدا ونراہ قریبا دا خالق دا یلی صد قیامات ریز ڈیرا لیرے دے خزنی ڈیرا نزگیرہ گورم بیاد ارشاد فرمائی یبصرونہم یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیہ دا قیامات ریز احوال دیر عجیب دے خالق دے ارشاد فرمائی سکلا یو مجرم یو گنہگار خپل عذاب وګوري خپل گناه دغه نتیجه وګوري هغه وخت کې به ډیر غبراو شي پروردگار ته وی پروردگار دا گناه ما ځان په نه کړی ما حرام ځان لپاره نو غټلی ما درویغ ځان لپاره نو ویلی ما دې زوی لپاره ویلی بچیو لپاره نو ویلی خدایا دا عذاب د ما دي بچیو دا ویر کې خو ما تا نجات راکې پروردگار یې څنګه دا عذاب امداد لپاره دی نن په خزه باندې په ناموس باندې ز سار وی کوم مال وی کوم د قیامت ورځ ته کله یو ګنهګار کاسوي وا عذاب وګوري پروردگار کا خالق ته سوال وکي پروردگارا دغه عذاب د ما زوجې تا ویر کې د ما ورور وتا ویر کې خو ما ته نجات راکې یې څه کله په دیو خلاص نشي بیا د کاس له نور جسارات وکي پروردگارا وفصیلته التي تؤویه خدایا دما خاندان کے چورا مومنان دی متقیان دی عابدین دی عارفین دی عذاب غټولو تعبیر کے ماتا نجات راکے پروردگار اور دې صدا عذاب صرف اور صرف دادا پارا دے نقد بعد گنہگار جسارت کی پروردگارا ومن فی الارض جميعا ثم ينجیه اے پروردگار تو قیامت دی میدان کے د محشر دی میدان کے سورہ مومنان موجود دی سورہ متقیان موجود دی سورہ عارفین موجود دی سورہ عارفین موجود دی عابدین موجود دی انبیاء موجود دی اوصیاء موجود دی دی ټول وقت عذاب ور کے امت نجات راکے پروردگار اس اللہ انہ لذا دا عذاب صرف اور صرف امتاد پارا دے دا عذاب امتاد پارا دے عزیزان محترم دا دا زندگی چلورام سٹیج خالق دیائی صدیق ما سر نذکر دیکھ ما سر کا امام زین العابدین علیہ السلام صلوات ختم کو برباندے فرمائی سا عجیب دے دا انسان بیماری ہے دا پارا دا خوراک بریگ رہی خدا خدای خوفنا دا انسان کو نہ دا نپڑی گئی شوگر دولا کی بھی شکل دا خواہدہ نہ کروں شوگر والے بلڈ پریشر شید دا ویڈ نہ کروں بلڈ پریشر والے اور دا خوف ورطا نشتا دے تا دا مار کرا روان دے زبا گناہ نا اجتناب دے زبا گناہ نا خوف امدا درې ورځې مخکې دا ذکر کړی و امیر المؤمنین محضر کې یو خاص حاضر شو زیړ دی بعد حالې وی امیر المؤمنین ورنه تپوس کوي دا دورا زیړ ویلې دورا تکلیف کې ویلې یا امیر المؤمنین زه د خدای نه ډارېږم خدای نه زما خوف دی امیر المؤمنین ورته ارشاد فرمایي چې خدای خو عادل دی مهربان دی نه خو ما ډارېږه کا ډارېږي ولا یخافن الا ذنبه کا ډارېږي خپلو ګناهانو نه وډار صدا گناہ نہ تو اجتناب کرے بس امدہ پرہیزگاری دے مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام نہج البلاغہ کے ارشاد فرمائی عباد اللہ اے بندگان خدا تاسو څرنګه زندگی کی رو تا زندگی ډیره عجیبه ده ډیره عجیبه زندگی د تاسو تیرو انکم وما تعملون من هذه دنیا اغویاء المؤجلون اے بندگان خدا تاسو اور سکون د تاسو غیر تو پیش کی دی د تاسو کورونه دی د تاسو دولتونه دی د تاسو بینک کې پیسې دی د تاسو پراپرټی دی اغویاء المؤجلون د جو والا ټایم ډیر محدود دی د جو ټایم ډیر
نعمره ننكسه في الخلق افلا يعقلون. عمر د څورا تیریږي اور د کمزوري در راځي، خدا بیر خبره ده چې تاسو زړه کې د فارغ نه راځي، زړه کې د هغه بغض دی، زړه کې د هغه عناد دی، زړه کې د هغه کینه دی، زړه کې د بلتا هغه منافقت دی. آیا په همدې باندې به خدای د تا او د ما مغفرت کوي؟ چیرې هم نه. عباد الله انکم وما تعملون من هذه الدنيا اثبیاء المؤجلون. اے بندگان خدا تاسو او دی دنیا کې څه تاسو څه شي پسې منډه وایو، دا ټول ختمېدونکي دي. ومدینون مقتضون، قرضدار راغلی دی، هغه د تاسو نه قرض غواړي. عزیزان محترم، دا مې مار دی د ځینې خبرې زه کوی او نه شوم، خو اشارې کې زه درته یایم چې څه د نرینا سړي شوهر نشته، که د نرینا سړي شوهر دی هغه بیا څه شی دی؟ قرضا دی. ومدینون مقتضون، قرضدار راغلی دی، هغه درنه قرضا غواړي. اجل منقوص و عمل محفوظ، کدی دنیا کې د تا محفوظ شی پاتې کېږي، دولت نه دی، شهرت نه دی، عزت نه دی، څه شی دی؟ د تا عمل دی، د تا نیک عمل. فربا دائم خاسر، ډېر خلک لګیا دي څنګه د ښه کارونه کوي، خو د هغو د ښه کارونه بې مطلبه دي، فایده ورته نه وي کوي. وربا دائم مدیون، او ډېر داسې خلک دي څنګه د منډې وایي، خو د هغو د درړې منډې هغو ته فایده نه وي کوي. توجه مشته ځانې محترم. علي مولا نے ارشاد فرمائی، بیا ارشاد فرمائی چې تاسو په داسې زمانې کې زندگی تېرو چې هغې زمانې کې خیر مخکې نه دی روان، خیر وروسته روان دی، خیر وروسته روان دی، شر مخکې روان دی. ولا شیطان فی هلاک الناس الا طمعا، شیطان د دوو مانځ کې د جګړې، د دوو مانځ کې د مخالفت چړوګي تیرا کړی. پته نه جار شو تا ته اوس یوه خبره ذاکر صاحب وکړي، چې ذاکر صاحب تا ورته ویلو چې دا فلانکي خبره داسې دی، ته دغه تحقیق ویلې نه کوې. یا یو بل مثال زه تا ورته ډېر کړم. زه لاړلم، زه خپل مثال ویل کوم، زه لاړلم، ما حاجی کربلایی ذاکر شوکت علی ته یوه خبره وکړه چې تا نه دې فلانکي دا خبره وکړله. په کار دا دی چې ذاکر صاحب د دې تحقیق وکړي. توجه مې شته ځانې محترم؟ داسې نه دی چې بس هغه ډایرکټ ما ته د دغې خبرې جواب راکړي چې دا خو بس همداسې شوي دي. علي مولا د ارشاد فرمایي نهج البلاغه دی، شیطان د تاسو مانځ کې د شر د فساد چاړوګي تیرې کړي دي. ويقابل الفقرا، يقابل الفقير فقرا، اور فقیر کا خپل فقیری کې مبتلا دی. او غنیا بدل نعمت الله کفرا، دولتمند لګیا دی د خدای نعمت کی په کفر باندې بدل کړي دي. او بخیلا تخذ البخل بحق الله وقرا، اور بخیل د خدای حق باندې ناشته غیر ځان لپاره پټ کړي دي. او متمردا کان باذنه ان سمع المواعظه وقرا، سرکش د واعظ خبرونه بډونه باندې کړي دي. څنګه په خدای تاسو نه قربان شوم. اين اخياركم وصلحاؤكم، د تاسو ډېر ګران ورونه درونه پلاران نیکونه څه شولو، د تاسو هغه صالح کسان څه شولو. اين اخياركم وصلحاؤكم واحراركم وسمحاؤكم، هغه آزاد خلق څه شولو، هغه بهترین دین باندې عامل خلق څه شولو. اين متبارئون في مقاصدهم والمتنازهون في مذاهبهم، هغه دینداری خلق څه شولو، هغه په دین باندې عامل خلق څه شولو. الیس قد زعنوا جميعا ان هذه الدنيا الدانية العاجلة المنغصة. زما فی غواړم که دا خبرې زه تاسو ته نشم رسوی، خو د مولا امیر المؤمنین خطبه دی، نهج البلاغه دی. علي مولا د ارشاد فرمایي چې هغه ښه خلکه ولاړلو خاورو لاندې شولو، هغه بد خلکه ولاړلو خاورو لاندې شولو. بیا د ارشاد فرمایي انا لله و انا الیه راجعون،
استرجاع دے ظہر الفساد فساد مخصارگان کو فلا منکرین مغیرین دس ایکاس نشتا سغا خپلام بادکار نامانی شی خال کو تمو انسما کو ولا زاجرین مستجرون دس چوک نشتا سغا خپلام بادکار نامانی بھی اور خال کی مانے کڑی بھی بیاد ارشاد فرمائی اتحابرونا تاسو بس امداغا سوچ کڑے دے فی دار قدسی ہی سمو کردار امدادے وجود مو پروردگار عالم سرا نزگیرو وتکونا عزا اولیاءہو اندہو اور مو بخبل رب سرا نزگیرو دا خدای با دوستانو ہائے ہاتھ علی مولا دے ارشاد فرمائی ستا سبحانی افسوس بھی لا یخدع اللہ عن جنتی ہی خدای کا دا جنت حوالے سارا دکان نشی گیر کا والے کلا زنتر ریاکاری کے کلا صرف اور صرف زڑکے دا بغض دے زڑکے دا کینارے اور بخلے مانے دا علی نوارے تو خدای کا دکان نشی گیر کا والے بیاد ارشاد فرمائی لعن اللہ العامرین بالمعروف تارکین لہو آغا ساڑے چکا پر ممبار باندھے غام مسجد کے غام محراب کے غام اجرے کے تاتا امر بالمعروف کئی اور پلا امر بالمعروف باندھے عمل نہ کئی امیر المومنین سے خدای دور میں اعلانت کئی صلوات ختم کو محمد و آل محمد باندھے لعن اللہ العامرین بالمعروف تارکین لہو وناہون عن المنکر عاملین بہ خلقو تا خویئی سے دا بات کار دے دا ما کوا دا درویق بات کار دے ما کوا دا غلاد بن حق ما خورا بات کار دے کچھ کلا ورطا مقامی لویگی دا جمعیات والا پیسے ہو نپری گلی کلا ورطا مقامی لویگی دا امام بارگے والا پیسے ہم نپری گلی مولا امیر المومنین دی تو دی ساڑی بانے دا خدا اعلانت دے دا ساڑی بانے دا خدا اعلانت دے بس عزیزان محترم وڑا بندی آسانا خبر آدے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم پروردگار عالم خالق کائنات کے ارشاد فرمائی سنا سلا نذکیر آقا چوک دے جگہ متقی اور پرہیزگار دے بس آقا شیط جان باندے لگو کا سکون دانا قبر کی تپوس کی قبر کی دانا تپوس کی سر رب دا چوک دے خالق دا چوک دے تو وہ مرا سلطا رب چوک کی دیش تا خالق چوک کی دیشی جناب ابراہیم خلیل اللہ خالق کائنات و تا پروردگار و تا یہی اے پروردگار تو تا مڑی سرنگی شون دی کے او لم تؤمن اے خلیل تا پدیبان ایمان نشتا قالا ولا خدایا ایمان نشتا ولیکن لیتمئن قلبی خود زڑک اتمنان دپارا دے آیا پروردگاری فخذ اربعۃ من الطیر فصرهن الیک سالور مرلی روڑا بے مہندا کا وہی ٹاکا فصرهن الیک ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا مختلف غرونوں باندے بیا آگا ٹکڑے آگا مہندہ وقا پر کھانا کا غدباز بیا ورطا آواز ورطا یا تینا کا سعیا خوابتا تا پمنڈی راشی توجہ مشتاق جانے محترم جناب ابراہیم شیخ الانبیاء پروردگار تا یہی صدمات زڑا اتمنان دپارا امتا کا سوال علی مولا مشکل کشا باندے مشورو یا علی تا یقین کم مقام والے علی مولا ارشاد فرمائی لمزدد علی مولا ارشاد فرمائی لو کشف الغطاؤ لمزدد تو یقینا قد علی مقنا پاردی سامشید علی یقین کے اس بات نہ رہا یو حدیث قدسی دے ہماری شیخ صدو کے ہم دے خصال کے ہم دے بحر الانوار کے ہم دے بحار الانوار کے ہم دے حدیث دسے دے حدیث قدسی سے پروردگار یہی لَأُدْخِلُ الْجَنَّةَ مَنْ أَطَاعَ عَلِيًّا ما وعدہ دے تو جب ہر آغا سڑے جانت و تنباسون سے چوک دا علی اطاعت کئی و ان آسانی اور قدمہ معصیت ہی وقن کا وہ دا علی اطاعت کی کڑے کی واجبہ دے تزگی جانت و تنباسون کیا دے ارشاد فرمائی لَأُدْخِلُ النَّارَ مَنْ عَصَى عَلِيًّا زبی جہنم و تنباسون کا چھا
دا علی اطاعت ونکو وإن عطانی قدمہ اطاعت کی وکو اور دا علی خبر انماننا غبز جہنم وطانا باسوں معیار جنت معیار زندگی دا علی ولایت دے. افسوس دا سا علی متسی آیا مد غبال اعمال کہو یاد نکو نیم خبر سزد دخبل فکرے خپل مطالب گزارشات تاسو پاکو اذہانو تا رساوے شو یا نشو رساوے خو کوشش کون سا تاسو تام نشو تام خو نہیں ہوتا سنا قربان شو. عزیزان محترم آخری مولا امیر المومنین یو عجیب وصیت دے نہج البلاغہ کے ذات چھیتاں گورے مولا امیر المومنین اول عباد اللہ اسیکم برفض لحاظ دنیا زی پر زی باندے اول بندگان خدا سرا خطاب پڑھے دے خودی کے مولا امیر المومنین نہج البلاغہ خطبہ نمبر 192 ارشاد فرمائی اسیکم تاسو تا زو وصیت کن غد بعدیز عباد اللہ اے بندگان خدا بتقوی اللہ سے تقوی اختیار کو پارزگاری اختیار کو مولانا دا پارزگاری مجھنگی اختیار کو مجھوکو علی دے ارشاد فرمائی وَأُحَذِّرُكُمْ أَهْلَ النِّفَاقِ منافقانونا جان وساتو منافقانونا جان وساتو مولانا دا منافقان با مجھرنگے پیشانو فَإِنَّهُمُ الظَّالُونَ الْمُزِلُونَ سورہ الحمد کے ہر علیہ دلت سوزنی تلاوات کے ہر منظر کی ہر رکعت کی تلاوات کے وَلَبْضَالِّينَ علی مولا ارشاد فرمائی سے منافقان و پہچان سدے فَإِنَّهُمُ الظَّالُونَ الْمُضِلُونَ دخپلام گمرائی سو چوک جو سارا چینی غادم گمرائی وَالظَّالُونَ الْمُضِلُونَ زی سارا لے دخپلام بیلیاری سو چوک اور سارا چینی غادم بیلیاری مولا نور ایک سے پہچان شتا علی دے یہی سا آؤ یہ تلونون الوانا جو رنگونا مختلف تھی سچیتا دو علماء جامعی کے بورے ٹولو نازیات پارزگار معاملاوی اور سچیتا ہے کیا دا بادماشانو دا ناشایانو جامعی کے بورے ٹولو ناغاق ناشایب ورکی امداوی توجہ مشتا عزیزانو دا منافق نشانی دا تعالی خی یتلونون الوانا ویفتنون افتنانا ہر چیتا کے بخبل زان فٹ گئی ہر چیتا کے بخبل زان فٹ گئی یتلونون الوانا ویفتنون افتنانا ویعمدونکم بکل عمادی ارزے کی بیتاتا مرچانی ولیوی تو نیک ساڑیخ بے بوئی ویرسودونکم بکل مرصاد زیب زیبانی بتاتا جاگڑی آ جائے دتا وقت پہ آ جائے قلوبهم دعیتون زڑوں میں سے توڑ دی لکا توڑا دیکھنا آلی دے جائے وَصِفَاهُهُمْ نَقِيَّةٌ اور زمخ باندے گورے پر ٹنڈے باندے سجداگے والا نشانام شتا دے صِفَاهُهُمْ نَقِيَّةٌ مخی تسے دیکھ سکتا ہے علی دے جائے دا نظر نہیں ہے انتا سنا قربان شو نحن البلاغہ 192 ہے نمبر خطبہ بس صِفَاهُهُمْ نَقِيَّةٌ مخیدان پر آپ آجاؤ بڑھے رہے ارشاد فرمائی یمشون الخفا نکی وندے دمازال گئی ویدگون الزرع دسی در پارا زڑکی خبر آواز چنی کان سبلنا بدا زڑو ورطوش خمایا راکا سبلنا زان پارا زڑکو رہے تو منافق خبر سارا اور اما یدگون الخفا وصفهم دوا خبر در تاکی تب ایسا دیر خبر در کی قولهم شفا خبر در تاکی تب ایسا در مطول نازیات مخلص اندارے وفعلهم داء العیاء اور ذکرداری گوری شیطان نباتا آلے حاسدت الرخاء اللہ اکبر دو شیطان پیشان گولی دے گئی دو منافق پیشان گولی دے گئی علی مولا یہی سا حاسدت الرخاء سا گورے گا تولو نازیات حسد کا ان کے بڑی تا حسد دس یہ دیکھا تا نجار شو دا علی مولا یو بل حدیث دی مولا ارشاد فرمائی حسد حسد پراندہ کا فیرے سقا دا فلزانہ تا اچھات بولی دا حسد پراندہ کا فیرے سقا دا دی حسد بیماری کے مبتلا لے حاسدت الرخاء
ومؤكد البلاء د منافق پہچان سره څه خپل کې چانګي جواب خپل کې چانګي تا نه قربان شو د دوه خبرو کې درویغ جایز دي څنګه کو نه تاسو نه قربان شو دوه خبرو کې درویغ جایز دي پہلا څه چې سړی روان دی بل د قتلای بتانا تاسو وکړه چې دا سړی د سې تیر شوی دی تا مخ کې تیر شو تور دوی څنګه هغه باندې لاړل دا درویغ جایز دي یو درویغ بلم دي دا مور ورته د خځې ډیره عجیبه رشتہ دی کا مور خود مور دی تا نه قربان شو مور ته ویا څه مور دا خځه کماک لري وشو نه د پویږي مینا ور سره وکا کا کله خځه ته بیل شي نه بیا ورته ویا څه مور نو پویا کا وشو کې ضعیف عمر دی پیګه وشو مینا ورکه جوړه کړي باپ کې جایز دي نو د مو حالات سره کته د زمو مانس کې خیر جوړایو لاګیا دي د ور پسې زیاړې کړې دي تب هغه خبره بل تر سره څه ته زیاړې کړې دي نه لاړ شو ورته ویا مینا جوړه کا کلا چتا زمو مانس کی محبت اور مینا جوڑا کا علی مولا نے ارشاد فرمائی تو در روح کال عبادت یو کا رفتہ کا اور زمو مانس کی محبت بلتا رفتہ کا تا زمو مانس کی زمین جوڑا ول دسیدی لکا روح کائنات سمندر اوبئی اور دا روح کال عبادت دسیدی چا آگو اوبو کے لکا تو کے واجب اللہ اکبر نمو حنات صدی تا سنا قربان شم دا علی ولایت پر اول ضروری دے پاسا دا قلوب بخون وضوع کا عقیدہ ما کرزا نجس و معرفت کی بے اوداسا تا اول پر زڑا کو صفاقہ کا دا بعد بیا مخ کے منزل کوا بس عزیزان محترم دا علی ولایت ضروری دے چگا دا تا زڑا کی بھی اور زڑا دا پارا ضروری دے دا زڑا پاک ہوئی صفا ہوئی چشینا نجساتنا ریسنا نفرتنا عداوتنا حسدنا کینینا تا زړه کې پاکیت وي تا چا سره کینه وي د علی لپاره وي الله لپاره وي خدای لپاره وي تا چا سره محبت وي الله لپاره وي بس عزیزان محترم د کربلا واقعي یو عجیب باندې محور دی مولا حسین په دې ظالمانو وتویلو څو ظالمانو تاسو د ما شهادت پسې ویلې یو تاسو ما ویلې شهید او مولا حسین ته څه جواب ملاویدل لبغض ابیک د تا د پلار بغض کې الله اکبر د علی بغض کې د علی کې نه کې مو د تا شهادت عملیا نیولې لري و زړو کې حسد و د یزید منون کې او د یزید منون کې او زړو کې حسد و اسی د کربلا بیابان وتا د کربلا معرکه وتا بیا د حسین ننگیاران وتا بیا د حسین بنی هاشم وتا تنظر وکا سم مولا حسین ته نذیر جو یو از کوم جناب جان صدا د مولا حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام غلام و غلبہ د مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام غلام شولو کربلا کی ڈیوٹی سوا صدیق ہتھیار بھی تھی زاول کومه توره وی کومه نیزه وی غیر تیزه ولی یه ذری مولا خدمت کې حاضر شو مولا ما ته د جنگ اجازت راکا مولا ورته اجازت ور نک بیا حاضر شو مولا بیا ورته د جنگ اجازت ور نک درمتی په ځکه حاضر شو ګیلامان شو مولا ته دې مولا ما ته د اجازت ځکه نه راکې چې د ما تعلق حبشیانو نه دی د ما ران تور دی د ما وینې کې فرق دی یا چې دا خبره وا مولا حسین جان خپل سینې پورې نذیر کا غاړي بستل لسونه ورنا تاو ورواتا دی ای جان ته ما باندې اندس عزیز یې لکه څنګه ما باندې خیال مند علی اکبر عزیز دی الله اکبر خدا سونه قربان شم اغا حسین سکلا خیال مند علی اکبر ورنا اجازت خستل مولا حسین وزاری خیالمان علی اکبر واپس کرے دے وزاری خیالمان علی اکبر واپس کرے دے آواز بھی ورطا وقت محلن محلا یا علی الاکبر دما علی اکبر زویا لگورو روسا
دا اتم ځان پارا ځکه خیال مند علی اکبر روان شولو یو روایت دسې دی حاجی تشریف فرما دی چې مولا حسین ورپسې منډه شروع کړله اکبر په عقاب باندې تشریف فرما شولو حسین د کربلا بیابان کې منډه شروع کړله یا یې چې د عقاب مخ ته یوه د تورو بوکرو ورمن ودرېدله او د ما علی اکبر زویه زه د نیاز زهرا یم بابا حسین نه منډې وهي یا یې چې خیالمند علی اکبر ودرېدلو آسونه کوز شو په سینې باندې لاسونه چیښللو بابا حسین سزاواره نه دی چې زه په آس روان وم ته پیاده روان وې مولا حسین ورته یوه جمله وکړه د ما خیالمنده زویه یې ځلې د بابا حسین زړه نه تپوس وکړه چې د تا جدایي د بابا حسین باندې څومره ګرانه دی الله اکبر یعنی څه خیالمند علی اکبر کله بابا نه رخصت واخیستلو جنګ یې وکړلو حسین ابن نمیر زه معافي غواړم اور څه ظالمانو څنګه بوټو بوټو کې ناست وو امن حسین ابن نمیر ملعون پارت آواز د کوي وا شهزاده وا خیالمنده ته د جان کوې وګوره سرکردار ترور د خیماده پرېښلی دی زه معافي غواړم عزتمند ترور د خیماده پرېښلی دی دی صدادا ها خیالمند علی اکبر خیماده طرف ته مخ یا د شهزاده مخ اړول دي چې یوه ظالم لاس کې د ګلاب په ګل و هغه ولې خیالمند ته سینې کې ویل کړو خیالمند آخره سلام بابا ورته وکړلو یا ابالله ادرکني زما قدردانه بابا ما ورته راورسېږه یا یې څه خیالمند زما لاسونه عقاب نه تاو کړلو د شهزاده آس د ظالمانو خیمو طرف ته لاړلو یا یې څه د ظالمانو ښځې راووتلې د شام ښځې راووتلې کله یې د شهزاده په مخ باندې د تا ها حرفونه ولیدلو یا یې څه د شام ښځو آواز وکړو ژړیا مور ته لارې ته نه لارې ژړیا خور ته لارې ته نه لارې الله اکبر ژړیا راشه زموږ د تا د ړانګو وروکیو مرهم وکړو راشه زموږ د تا د پنهرونو مرهم وکړو یا یې څه خیالمند ورته یي او د شام ښځو ما خپل بابا رابللی دی یا یې څه کله مولا حسین د خیالمند تانې ورته رسي زه معافي غواړم یا یې څه اویا ځلې د کربلا غار موریګو باندې پرېوتلو بیا پارتلو اواز پې وکړه عین عین یا علي بن اکبر علي اکبر زویه ته چېرته کله د خیالمند تانې ته بابا راورسېده د شهزاده تانې ته بابا راورسېده یا یې څه خیالمند دي د تا ها حرفونو باندې ځاپ کړ د مولا حسین دمه ونه شوله ځوان زوی اتلس قدم زوی سره د کربلا غار موریګو باندې څملاس کړو غاړه یې کولو زما علي اکبر زویه تا ته خیماګاه ورته الله اکبر مولا ورته زما علي اکبر زویه وړمندونه د ما نه تاو کړه شهزاده یو لاس بابا نه تاو کړ مولا شهزاده اوچات کړ بیا یې د کربلا غار موریګو باندې چیښللو زما علي اکبر زویه د کوم لاس ته په سینې باندې ایښی دی دا وړمان د ما نه تاو کړه یو یې بله شهزاده سینې نه لاس اوچات کړ مولا د شهزاده تانه چیښلله لکه چوک لمانځه ته چیني زنګانو د شهزاده سینې پورې نظیر حسین کښېناستلو شهزاده سینې کې کوم ګل دی ګل باندې لاس کښېښللو زړه کې د څه حاجات وي حاجات ونیسه مولا مکې طرف ته مدینې طرف ته یې مخ ته وکړلو جد رسول الله کراچۍ جد ابراهیم سره راشه وګوره ما د علي اکبر لاسونه نه دي تړلي وګوره د تا حسین سترګې نه دي تړلي نجات ته یې مخ ته وکړه یا علي ادرکني زه به دومره عرض وکړم چې ځوان زوی د ضعیف په لاره غوږې کې رحم شولو زما علي اکبر زویه څه ارمان به وي څه وصیت به وي بابا یو ارمان مدا دی چې ته د ما نه بېله پاتې کېږې بل ارمان مدا دی چې کاش کې ماندینې کې مې رنځوره بیماره خور لیدلې الله اکبر کاش کې ماندینې کې مې رنځوره بیماره خور لیدلې وې مولا ورته یې زما علي اکبر زویه زما د اوبتو ته سترګې وکړه بابا مسجد نبوي دی قدردانه خور مو موجوده نشته دی مولا ورته یې زما علي اکبر زویه بیا سترګې وغړوه سترګې وغړولې بابا بیت الشرف دی قدردانه خور مو موجوده نشته دی مولا ورته یې بیا سترګې وغړوه منظر بدل شو خیالمند علي اکبر سترګې جفتې پټې
قسم کی وڑی دے ٹھولے بیبیانے موجودی دی ازمہ کی وارم ٹھولے ستردارے موجودی دی ایوائی قدردانہ مور نشتہ دے ایوائی عزتمند مور نشتہ دے بیبیانے ورپسے لاڑلے ورمنی اویلو سکلا مجا علی اکبر دا مار دا آواز واوی دل پنگو بادی شالا شویلم یہی سکلے بیبی دا آواز تلا ورمنا یہی جانانا حسین آمائی امام نختہ کریے مولا وردین زمان نختہ پورا کا